خواره شئ پښتنو ټوله دنیا د پښتنو ده. خواره شئ پښتنو ټوله دنیا د پښتنو ده. دا نرخ دغه بازار او دا سودا د پښتنو ده. دا اور دی که اوبه دي که هوا د پښتنو ده. دا ستوري که سپوږمۍ د پر اختیا د پښتنو ده. ډېره مننه. د سرې ډولۍ خوبونه د هېڅ څوک نه ویني واورئ. د سرې ډولۍ خوبونه دې هېڅ څوک نه ویني واورئ. مجنون بل څوک نه منم لیلا د پښتنو ده. دې خلکو کې دې ژوند بغیر زمانه څوک پیدا کړي. دې خلکو کې د ژوند بغیر زمانه څوک پیدا کړي. دنیا که یو وجود د دې کې ساده پښتنو ده. زمونږ د وینو رنګ دی څوارلسمه کې څرګند دی. زمونږ د وینو رنګ د څوارلسمه کې څرګند دی. سپوږمۍ ستا په غړو کې رڼا د پښتنو ده. پټرولو کې زما د وینو سړکې دې اور اخلي. پټرولو کې زما د وینو سړکې دې اور اخلي. په ډېرو محلونو کې خندا د پښتنو ده. وطنه ته یوازې په پنجاب کله آبادي. وطنه ته یوازې په پنجاب کله آبادي. تر اوسه چې ته بچ دا دعا د پښتنو ده. پښتون به په جنت کې هم د ټولو نه سیوا وي. عیسی پکې د ټولو نه سیوا د پښتنو ده. که دې سره دې وچېړل لاسونه به دې پرې کړم. که دې سره دې وچېړل لاسونه به دې پرې کړم. د پېغلې لوپټه خو ګورې ملا د پښتنو ده. راپاسئ دوزخیانو چې ځانونه جنتیان کړو. راپاسئ دوزخیانو چې ځانونه جنتیان کړو. پښتون پیدا کېدل په څه ګناه د پښتنو ده. السلام علیکم مینوالو ټول پښتنو ته لر او بر سلامونه. او تاثیر صاحب دا کلام به فاروق زما ورور دی په مغلکو کې ما یاد کړی هم دی خو مړېږي نه بیا به یاد کړم. فاروق ورور ته به ډالۍ کړم مغلکو کې زما ډېر ښه مینهوال دی. دې سره سره هلال دی په میعیسا کې هغه ته به هم ډالۍ کړو. دا یو کلام وایي مسکی شه په دې خپلو ایمانونو پورې تنګ دي. مسکی شه په دې خپلو ایمانونو پورې تنګ دي. زمونږ د کلي خلک خو په زړونو پورې تنګ دي. سینو کې چې جذبې د محبت لمسوي مونږ ته. سینو کې چې جذبې د محبت لمسوي مونږ ته. سپرلي خپلو وړو وړو ګلونو پورې تنګ دي. سینو کې چې جذبې د محبت لمسوي مونږ ته. سپرلي خپلو وړو وړو ګلونو پورې تنګ دي. هر کس وایي لاسونه پرې کول د غل پکار دي. هر کس وایي لاسونه پرې کول د غل پکار دي. دا 22 کروڑه خلک په لاسونو پورې ده. ډېره مننه. پوه نه دي چې دا غرونه خو د باز د بچو کور دی. پوه نه دي چې دا غرونه خو د باز د بچو کور دی. کارغان چې دلته ګرځي په سرونو پورې تنګ دی. ته پرېږده که پښتون پسې راځي قسمت خپل دی. ته پرېږده که پښتون پسې راځي قسمت خپل دی. دا نور څه وجه نه ده په ځانونو پورې تنګ دی. زما غزل ته ګوري سور او تال په زمزمو کې. زما غزل ته ګوري سور او تال په زمزمو کې. د غرونو سندرغاړي اوازونو پورې تنګ دي. زما غزل ته ګوري سور او تال په زمزمو کې. د غرونو سندرغاړي اوازونو پورې تنګ دي. دویم سوال د باران وي عجیبه مسلمانان دي. دویم سوال د باران وي عجیبه مسلمانان دي. مالت کې مې د خاورو په کورونو پورې تنګ دي. زمونږ حق بیخي په سړیتوب مونږ ته را نه کړو. زمونږ حق بیخي په سړیتوب مونږ ته را نه کړو. غټان جوړې بنګلو کې په ورونو پورې تنګ دي. او کوڅو ته مې راغلي ګیدړان دي چینګې داړې. کوڅو ته مې راغلي ګیدړان دي چینګې داړې. توبه خدای توبه خو په غاښونو پورې تنګ دي. کوڅو ته مې راغلي ګیدړان دي چینګې داړې. توبه خدای توبه خو په غاښونو پورې تنګ دي. او زمونږ څه دي منظره خو یو ګل پیدا کول. زمونږ څه دي منظره خو یو ګل پیدا کول دي. زخه ده چې په روغو ګریوانونو پورې تنګ دي. ډېره مننه. ډېره مهرباني. اخیری کلام تاثیر صاحب اب ډالۍ کې مینهوال ته وایي ډېر لنډ بهر والا غزل دی. غزل مسلسل چې ورته وایي غم څه دی خادي څه ده مینه رورولي څه ده. غم څه دی خادي څه ده مینه رورولي څه ده. مونږ ته مړه کېدل څه دي تا ته زندګي څه ده. اوس به جامې وباسو مونږ ته ازادي څه ده. دا که غداري ده نو بیا وفاداري څه ده. مونږ پورې به وخاندي تاسو ته مستي څه ده. کار نه د بېغمه شه وایه چې دیاړي څه ده. او زړه خو مات درکړی دی دې کې ستا غلطي څه ده. خلک بدلوي خدایان دلته بندګي څه ده. زړونو کې جایداد لري سترګو ته خاني څه ده. شونډو ته الزام څه دی زلفو ته پانسي څه ده.
او اوس خو دې ثابته کړه اوس باچا خاني څه ده داسې غلامي ده بل ستاسو مجبوري څه ده او زور په منظر وباسه مړې بدماشي څه ده ډېره مننه تا بر پروګرام السلام علیکم